halal, halal. Alam ke bawah rasa urut itu kore. زمونږ د هوټل ایریا ده زمونږ هوټل ایریا ده دیزه کې ده خو زه دا د خیمه دا زمونږ د هوټل ده कौन सुरु हो रहा बोलो ओ इन तो मुरु दे شن بده فوڈ تو دا وګوره بازار حالات دیکھا دا وګوره ګوره اوس دا دی وریږي ګوره دا وګوره دا وګوره ګوره ها وګوره بازار کې لګ دی بازار کې واوره کم دی سړونو کېشته بازار کې داسې نور فوټو پورې وایي شروع شوی دا زمونږ کور شاته دی ښه وګوره صحیح کوه